الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أما بعد، الحمد لله منشئ الخلق من عدمه، ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. دار الشريف. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على حبيبه محمد وآله أصحابه أجمعين. مؤمنان، رمضان المبارك اختتامی ایام دی، نن جمعۃ الوداع دا رمضان المبارک آخری جمعہ.
الوداعي جمعه رمضان زمون نه جدا کی او الله پاک دې بار بار په مونږ راولي د دې کې چې د خدای پاک کوم احسانات او پرزونی دي دا ډېرې بل شانتې او بدلې دي. د رمضان د روجو چې کوم مقام دی دا داسې دی که قصد باندې یو روژه چا وخوړه او قیامت د ورځې پورې زندګي وه او ټول عمرې روژې ونیولې د دې بدله نه پوره کېږي. دومره د دې لوی مقام. دا روژې چې بنده ونیسي بیا زموږ روژې خو به خامخا کمزورۍ پکې ډېری. مخکې جمعو کې ما ویلي وو چې یاره دې کې سړی مشق وشي او داسې سیزونه دي چې ټول عمر به د هغې نه روژه پکاري. د هغې بیان مې کړی و نو که هغې کې کمزوري راشي چېرته نو خو خامخا کمزوري بیا سړی په اختر کې صدقه فطر دا ورکی نو دا غی کمی پی پورا کی دا نه چه روجه چا خوالی نه روجه کی مثلا کمزوری چه سبانی دا روجه ڈال شلیگی اگه می بیان کرده و تاست غیبت شو بیزای گلی وادی خبری شوی ابسیات شو او ریدل شو ویل شو دروغ چغلی غیبت تا شانتی دسترگو بیزای استعمال دا تمام جواریحو لاسونو خپو پا عبادتونو کی نور کمی بندن راش پا یو حدیث مبارک کی دی صدقت الفطر تا زکاة الفطر ویلی شوی زکاة دیتا ہوئی چی دا مال صفائی پا غیبانی وشی نو دغه شان د روجو ګډوډوالي خیرنوالي په دې سره ختم شي. زمونږ په دې ملک کې په دې وطن کې چې کوم عام په عرف کې چلیږي نو اورېټې چلیږي هغه اوړه دي نو د دو کیلو اوړو دا فطرانه زکات الفطر او صدقه الفطر تاسو ته سرسایه وای اردو اله و ته فطرانه وای دا ضرور و کې زمونږ مسلک چې کوم دی حنفی پای کې رمضان کې ورکول کی او بهتر خبردار چې سړی د اختر پرز سحر وختي چې سبا څنګه روخیږي دغه وخت نوالي تر د اختر د مانځه پورې دې ټیم کې سړی ورکي. که د سبا د موز نه مخکې ماشوم پیدا شو نو د هغه به هم فطرانه ورکول کېږي. د ماشوم نه پخوا غلامانو د هغې نه هم ورکول کېده. مؤمنانو د مانځه نه مخکې مخکې د اختر د مانځه نه مخکې مخکې د دې کوشش پکار. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یو ځل یې ارشاد وکړ او خو ډېره زیاته سخا مشهوره نو د مانځه نه پسې بیا فوراً ورکړ. بیا وی چې دا ولې ما نه غلطي وشو داسې نو غلام یې آزاد کړ. چې غلام یې آزاد کړ غلام آزادول خو آسان کار نو ډېر غټ رقم پې لګېد. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل الله رسول ما نه خو یرشو
رستم بیا ورک غلام می آزاد حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل کسل غلامان آزاد کی خو هغه اجر چې کمو هغه کی چې کم کمی دی نه پوره کی وختي وختي دا ورک او منانو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته تشریف راوړ څنګه چې ماته سوې او تاسو پتر چې دا الوداعی جمعه ده خدای پاک دا زمک اسمانونه خلق السماوات والارض فی سته ایام بشپاک رزقی دا پیدا کړل خدای پاک الله پاک دو قسم کار کوي دیو ته عالم امر وی بل ته عالم خلق وی عالم امر فیصلی انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن وبيشوي فيكون او چې عالم خلق ته شنو دلته پشپګ رزي ولګي دغم کوي دام کوي دا ځان له تفصیل له عالمان په پوي شپږ ورځې کې چې دا پیدا کوي ورځ په کې چوټي رااله د عیسایانو د یهودیانو دا محلي کتاب د چا د خالی رسف د چا د اتوار رسف او زمونږ د جمعې د اسلام د جمعې ورځ مؤمنانو د جمعې ورځ ډیره مبارکه ورز دا خاص عبادت په خدای پاک مقرر کړی دا جمعه په مکه مکرمه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وو هجرت نه مخکې نو جمعه نه و دا جمعه موز نه بلته دا جمعه موز نه لیکل دا د هجرت نه پس شوی چې قبا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف راوړل قبا د مدینه منوره په خوا کې او دا غلطه کې سوال لس ورځې سار شو او بیا مدینی منوری تر روان شنو پلار کې د جمعه د مانزه حکم راغی الته کې منځو کو د جمعه دا خدای دې ته معطل کړو مدینی منوری ته پلار کې چې کوم ځای د جمعه منځ فرمایلی دی الته اوس جمعه جوړ دی مسجد جمعه ورته وای دغه شانتي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینی منوری ته راغی نو ورته معلومه شوه چې دی دوه ورځې مناوی دلته کې پخوانی یو طریقه و د جهل د وخت یوم نیروز یوم مهرجان دا به ورته وي په دې باندې کارونه نه کولو چټي به وا او داسه دی اخترونو که دا میلی و غیر خلقی بازی دا رسمونه دا جهل دا وقتو دا با پاکی که دل جمع که دل با خوشحاله با کارونه به نکول یو تا به یوم نیروز و بل تا به یوم مهرجان دا دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تا چه پتا اولا گیره وی چه خدای پاک تاسو دا آغا ورزی بدلی کری او یو د وروکی اختر رس یو د لوی اختر رس عید الفطر او عید الاضحى دا دوه ورځې تاسو له مقرر کړی نو دا اختر موز دا عبادت دا په مکه مکرمه کې نو دا په مدینه منوره کې راغلی هغه د جهل د وختو چې کوم هغه کې خدای خبر چې څه سبا کېدل او دا خدای پاک او خدل چې موږ د اختر په ورځم د الله تبارک و تعالی عبادت کوو خپل الله خپل رب نه یرو او په دې باندې خدای پاکم دې د اسلام د مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیانو ته الله پاکم خوشاله دا سي خوشاله الله پاک حدیث مبارک کې راغلی دی چې فرشتو ته وایي چې تاسو وی چې دا انسان ما پیدا کړ دی و فسادونه کوي
ويسفك الدماء ونبت عيي ونحن نقدس ونحن نسبح ونقدس لك. منغ تسبيحات واي الانسان مو پیدا كوا الانسان اذا كم زين اللي دلو تددي دا سوچو انسان نمخ كده پیریان پیدا او دي دا کرونا کرو دا فرشتو لی دلو چې دا سیس پیدا کړ سره دیم دا سی کار کوي به خدای پاک وی زه پاره پوي کوم چې تاسو په نه پوي کې اقا ورځ وته یاد کی فرشتو ته چې تاسو وی چې دی مو پیدا کړ اتجعل فيها من يفسد فيها دا سی سو پیدا کړ چې فساد بکی دا چې ما پیدا کړ تاسو ولې چې دا میا شروع جهونی ولې دا سونه عبادتونه او کو سونه جلاګان او کړو توبه وېسته او بد اعمال پرې خودل ونه کې شروع کړي جمعتون را ډک شو اعتکاف او کو ختمونو ته وترې ده خدای پاک د ډېر خوشاله نه فرشتو باندې فخر کوي دا خبره وته یاتي هغه سیس په مقابله کې ګوره خدای پاک مون سره سونه خکې چې دا خدای پاک نه فرمانه وي پاره کې دا ورځی چې به مناولې او دې کې ام د خدای عبادت او دای کې خیر او خوشحالي او مزه اپا کې پخپل زه او الله پاک ته پخپل زه خوشاله او اجرونه ثوابونه دا ول ورکړي کله چې دا اختر رشي په دې لارو کوسو کې زه په زیاده فرشتي ولالي او خلق ته اعلان کی چې جمعه طرف ته ما دغه طرف تر عزیمه زه طرف ته د اختر او خدای پاک بیا قسم خوري او په بیا عزتي زما دي په خپل عزت قسم وي زما دي په خپل جلال قسم وي او بکرمي او زما دي په خپل سخا قسم وي ارجو واپس سے قد غفرت لكم ما تاسو ته بخنه وکړه دا د بخنه ورځ ده مونږ په ځکه اختر ته او د اختر پر خوشحالي چې الله په زموږ نه خوشحالي او مونږ ته بخنه کوي او دوه خبرې دي الایمان بین الخوف والرجاء یریږي به مو خدای پاک نه غواړي چې خدای پاک زما خو اعمال ګډ ود دي سینه چ بخند را ته ونشي نو بیا بس کوم داخلو یو رزه راغله او لوی میاشت را باندې را وسته د دین محروم پات نشم د دین محروم خو په حقیقت کې محروم ای نو امید د خدای پاک ساتل د ایمان دی او یری دل چې خدای پاک یری ګمون د سنه د خپل بد عمل نه کړ خپل کمزورونه کما حقه د روجه چې حق ته خو مونږ دا نه کړش مؤمنان د اختر په ورځ باندې وختي پاسې دل او لامبل دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه په یو حدیث مبارک کې راغلی چې دا ورځ چې دا پډیرو تکبیرونو ویلو سره خشتکه بلوی اختر کې په زوره زوره چې تکبیر نه سړی وای ورونکی اختر کې په مزه مزه وای او دا اختر منزل په یو لار باندې تلل او په بل لار تلل دا سنت طریقه وختي پاسې د لامبل مسواک دا خاصم سنت دی په دې ورځ خاص اهتمام وکې اسیم کوي مؤمنانو ده حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دا خبر مې وکړند د درته سخای او خبر را یاد شي رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف وړو دور صدیق امیر المؤمنین سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د شام نه یو تاجر راغی مدینه منوره ته راغی چې خلیفہ سره ملاوی چې ملاقات یې وشو
خپل بیتک سزې وږي کې کینو د کجورو د پانو پوزې چې تایوه امشلې دل پغې کینو ازیت چې وکټل غ دروازې ته چې دا خو ډیره زیاته غریبی ده او د خو په ډیر لوی امید راغلو وتوی امیر المؤمنین زه خو دې راغلی وم چې په ما باندې ډیر غټ قرض دی او بچی مې منار دي زه خو تاجر یم او د تجارت پیسې خپل سر مې بیللې زه خو دې راغلی وم چې مال بس راکړه هغه وتې ما سره هیڅ نشته ابو بکر صدیق صاحب سره سو دا هغه کور ته روزانه به د بیت المال نه پاول راتلل پاغې به سړي سر پاول پاغې به شواروستېرو هر ورځ به د بادشاه یعنی د امیر المؤمنین کور کې به انتظار و چې څه وخت به اوله راشي چې مونږ یې واغږو کور والا به ته سره ځي پس وایي چې یاره الوا به پخه کړو د ټولو ورته زړه شوي دي چې الوا پخه هغه وخت کې خواږه چې شاتو یا کجوره وه نو وایي سیوا خو څه نشته دی که څه چلو کې هغې نه روزانه به د خپلې برخې نه به د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د عایشې بی بی رضی الله تعالی عنها او مؤمنین د هغې مور نیمو له به یې ترې پاتې کول اته ورځې په نیمه خېټه ډوډۍ وخوړه اته ورځې پسې ولې اوړه ورکړه چې دا اوړه دي او دې کې به الوا جوړه اوس ولې کجوري په کار دي زیتون تیل ولې په کار دي چې خوږه شي هغه چې واغېشته ماښام یې په تمه چې کجوري به وړي تپوس یې وکړو چې هغه اوړه بیت المال کې مې داخل کړو ما پته ولګېده چې ته په نیمه خېټه ګزاره کولی شي داسې پوزیشن کې بچا کړه درې زره درهمه بچا کړئ چې دله ورکړي مؤمنان ویر یو سړی درته ښیم نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ورته وښه وایي دله ورشه دې به در سره امداد وایي امیر المؤمنین ته ته خو امیر المؤمنین رالم ډارک هغه له به داسې ورتلی شم وی ورشه ته وګوره وی دلیل به رانه غواړي ته خو ستا متعلق دلیل موجود دی چې تا امیر المؤمنین د خلکو خدمت کې ابو وایي چې ما نه څه غواړي وی ته ورشه تاله به درکړي وی دلیل به غواړي رانه ما سره څه دلیل دی ما خو بس د خولې وینا او فریاد دی تا ته مې وکړو ابه زما فریاد ومني وی زه ته ولا ورشه صحابو فراست ګوري مشهور دی ورغه چې ورغه دروازه والان عثمان دنه پکور کې دی رضی الله عنه او غصه دی بچو ته په دی باندې غصه دی چې یا پیس کې یا شات دواله یو ځای کوي تاسو شربت په پیو کې جوړوي چې شات سکې نو بو کې واچوي دا اسراف نه دی دا زیاتې نه کوي تاسو په دی غصه دی هغه وتوی بیا به داسې نه کوي ساش پېچ اسکه دغه سسکه د کې بشات نه چا چې شاتو شربت کې اوبو کې جوړوې د اسراف ته چې دواله سيزونه یو ځای کړې ایوه ته بس بیا ودا سي نه کوم دا غلطي وشو مونږ ته دا سي نه دي کړې بس شو غلطي دا خبره د اورې د ویره د چا کو سي ترالم اخو کور کې په پيو په شاتو په دی باندې جنگ کوي او سره مال بس راکي دا شام دا ملموي چې زه څنګه دی ولې دم وی ولې خو راته دا وی چې را زلګ لیټ شوم څه خبره مې شروع کړو وکور کې ته خفانه شي و چې دا خبره وکړو چې ما په دل کم خفګان نه غلی وغه خو ختم شي لري خوشاله شي ای بس بیا کور ته لاله نو کجوري مروړې شاته مروړلې او پې مروړس ا راته کې بیا مې دل خښو بیا مو ته خپل فریاد ایما چې دغه خبره ولیده
ویغه خپل ځان د پاره د بچو د پاره د مال د دې د پاره نه دی دا د دې د پاره دی چې موږ سونه د ځان زیاتې کړو شو په غریبانو تقسیم ویره د دې چې وی چې بچی مینار دی نو خادم روغته ویلال شه راسن دونه ودرول چې دونه مدد دی کی اخو غریب او پیاده راغلی وی دا بار خو دې دا سینې شوړې زپه اوخ باندې ولکه خلاکو جامې کپلې بربنجو او نهر یو کار ولا پورک او ته وی چې را امیر المؤمنین ما باندې خو درې زره درهم دا قرض دی راغی بس کی وی پدی اوخ باندې چې کم بار دی وی پدی کې می خزانه خیدا او شپک زره درهم پکې دی دا درې زره بقرس کې ورکی پدی درې زره به کاروبار شروع کی او د خراس کا کراسن پکې دی پدی به کور ډک شي د خراس کې وی اوخ بدل بیا څنګه چل کوم وی دا اوخ ستا شو بس بیا مراو دا سړي دی واقعیت دی یو د بلنا ناشنا د دنیا فقیران دا به ګوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوسی ته و دا اختر راستي بشوا څونه فقیران چې بو مور بي بي ډیره سخی و نهر به ځان پری خو و یو که جوړه مې وزن پری خو مور بي بي عائشه صدیق رضی الله تعالی ځکه چې تداسې وخت راغی چې بالکل ګرځې دي نه شم دا که جوړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا کیسه وکړه یې په دې کې او بي بي رااله دولونه وسره که تاسو را لسراک ایما وتی چې دا یو کجوره پاتې ده د دوه ورځو نه مام سن دي خوړل خدا ته وال یا کجوره غیر لونو توکو تل ماشومان وي ا په مز نیمه کني مې یوی د ور کني مې بل ځان د غسه پرې خو دا سي دوه دا سي خلق نو دا سي خلق په کوم کوم مقام کې دنیا خو دغه وچ مونږ ولې ده بس ختم نو را خبره د اخرت نو زکات په چپاتی غم دی ورځو کې ورکه اجر ثواب ډیر دی په دې کدام فرض دی فرض پکې یو پاو یای دا غشان د صدقه فطر د دې خاص اهتمام وکي او د اختر مز په کومه تبجی ځان ورس تاسو ته خو پته چې اختر مز مون په خپل ټیم باندې کو چې څه ټیم مقرر شو بس پاره کو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د اختر مازه پر راغی فاول شيء يبدا به الصلاه لم بيبي مس شروكو ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس دا غير نفس بيبي بيان كو دا تاريخه وا دا خطبتنا جمعي پرز مخ كده كنا او دا اختر پرز رستورا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم طريقه وا دا ابو بكر صدیق سے طريقه وا دا د فاروق اعظم سب طریقه وا دا د عثمان زنورین طریقه وا دا د علی المرتضى او د صحابه طریقه وا علیکم بسنتی و سنت خلفای راشدین ډیر تفصیل خو نو وخت نه بیان کوم خو د مدینه منوره گورنر مروان چې د اهل بیت دشمن حضرت حسن رضی اللہ عنہ وصیت کړو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دفن کې دیم پرې خنو صحابه او تبعی وی حسین ته وی بزیاته نور مکوا تا ته خپل نور وصیت کړو چې ما دغلته دفن کا هو کو سو پکې بد غنی نو بیا مې په جنت البقیع کې دفن کړه مور سره خواک فاطمه بی بی و تا ته خو ویل چې بیا چا سره جنگ مکا بس هغه خره دا وصیت ما ته کړو بے التا دفن کا دی دا اہل بیت سخ مخالف د چې با اختر موس چې بسنګ و شو نو د بچ بیان شروع کو نو اہل بیت په سبب دی وی نو خلق بت لال نو تش جماعت په پات شو نو د اختر د موس نو مخ کې بیان شروع تر دغه وخت پورې د اختر د مانځنه مخ کې بیان نو تاریخ د اسلام وګور خلفای راشدین وسکری دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم سکری نو موږ چې کوم ټیم مقرر شو بس دې درازه په دغه ټیم به موس کی که خبرې رسته وک الحمدلله رب العالمین ولا مؤمنان لا خبر بل غوره د
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی هغه وخت کې د جاهلیت وخت کې یو خبره وه چې دا کاڼی به چا راواغست داسې وړوکي کاڼی او په دې نوک به کېښود داسې به وویشت. د جاهلیت دور نو بیا چې اسلام راغی نو بیا هماغه خلکو مسلمانان شو جومات ته راغلل نو چا چا به پکې بیا هم داسې کول. حضور مبارک په دې سخته منع فرمایلی وي د چا غاښ به پرې ولګي، د چا به پرې سترګه ولګي، د چا به پرې غوږ ولګي، څوک به پرې زخمي شي، نو په دې څه کېږي؟ یو صحابي عبدالله ابن عمر صاحب چاته وي دا مه کو، وایي که دې ویشته وي ټول عمر به را سره خبرې ونه کړم. وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دا کار به نه کوي ته کې زه به را سره ټول عمر خبرې ونه کړم که دا کار نه کړې. دا کاڼي باندې څوک ولي او مونږ کلاشونکوف راولي او ډزه ډزه څه چل دی اختر دی. صحابه ورسره دغه کاڼي دغه باندې خبرې نه وي کړې چې حضرت پاک فرمایي او په هغې به څوک څومره خوږ شي. کاڼي خو چې راځي سړی ته سترګ هم بچ کړي شي، امکان لري چې سړی ته بچ نه کړي شي. نو په دې سړی کله کله قاتل ګرځي او که قاتل نه وي نو حضور مبارک صلی الله علیه وسلم منع فرمایلی ده. هغه وخت کې دغه کاڼي او مچغنی وغیره غشی نه دی یاد کړي، دا معمولی کاڼي دی بد کړي. اسې مچغنو باندې ویشتل یا په غشو باندې ویشتل خو په اسې بې ځایه کنه، جهاد او دغه نه ضرورت نه دا خو ټول منع دي. او بیا اختر کې او کله کله څوک داسې وکړي د اختر لا فیصلې نه شي، دوی ډزې شروع کړي، د خلکو شک پیدا شي، دا د عبادت شپه. بل دا خبره ده چې دا فایلنګ نه دی، دا اسم نه دی پکار. زاریان چې دی خلکو ته دی ودونو کې چې دا خلک کوي، اسې تاسو ته وایم چې دا ډس د آواز ښه لګي که خلک ته نه غوږونو کې ګوتې ورکوي. دا چې آواز هغې نه خو خلک غوږونو کې په خپل ځای ګوتې ورکوي، دا بارود چې والوځي او دا خواره شي خلک یې په سا کې راکاږي، دا د کینسر جراثیم دي، دې نه وجود کې کینسر پیدا کی. یو خو بیماری پیدا وې نه آواز پچا خلګي او بیا اختر د عبادت پشپا، نو د هوایي فایرنګ مکوي که څوک پې ولګي نو په قاتلانو کې من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدین فیها ابدا. دا ته په قسمه نه ډزې کې نه ډز مکوه کنه څوک به پې نه، تا ته پته نه ده که په دې څوک ولګي نو قتل شو، نو بیا دا په قس کوي دا خلک او په دې کې ګناه ده. دا کار مه کوئ، په ودونو کې مه کوئ او په اختر کې خود چې مه کوئ، اسې هم نه دی پکار. دا خو د ضرورت شی دی، که د چا ضرورت وو یا د چا دشمني وه، چا ته حکومت هم اجازت ورکړي یا جهاد کې پکار راځي، دا خو د دې لپاره نه دی. ته ته د اسلام د تاریخ وګورئ که ته اختر په شپه چا ډزې کړي یا په ودونو کې چا کړي، دا خو تاسو شروع کړه، اوس موږ شروع ودونو کې چا ته د اسلام تاریخ کې ډزې شته؟ پته نشته چې دا خلک کم مذهب یو کار شروع کی، کم خلق او مسلمانان هم ورپسې شي. د اسلام تاریخ وګوره، چا په ودونو کې ډز نه دی کړی، دی هوایي فایرنګ کړی، دا له کوم ځای نه راغله؟ دا له کافرو طریقې دي او موږ تاسو شروع کړي، ودونو کې مه کوئ. د خدای شکریه پیدا کړئ، شکر دی ما باندې ښه ورځ راوست، ته لا نافرمانی دي د خدای پاک شکر. او یو قسم خلق دي چې هغې به په اسمان ډزې کوي، هغې ته وایي یاجوج ماجوج اخر زمانه کې به راځي. احادیث کې غشي لري، غشي په اسمان ته ولي دا خدای ولو مخلوق خو ټول ختم کو، په ټول دنیا مو حکومت کو، اوس دا خدای پاک ولو. او په حدیث مبارک کې راغلي مشکات شریف د اخره حصہ په دي اخیری واقعاتو باندې نقل لا، چې دا غشي بره لار شي واپس چې لاشي دی وسوري، وي خدای پاک مو وشته دا ول سور راغوي دا غني وینه دا ابو ټول کافری انسانان به مخوري، ټول زناور بمخوری، یاجوج ماجوج، دا ډزې هوایی فیرنګ، دا د هغې خلکو طریقه ده، اوس هم د کافرو طریقه ده، د مسلمان دا طریقه نه ده. په ودونو کې بغیر د ضرورت نه دشمن در باندې راځي، نه له حفاظت لپاره وساته. محاس کې چې ته د کافرو سره برسرې پیکاري مجاهدین ا داسې ځونه استعمالي ځان له، خو چې د اسلام تاریخ کې چې ته وګورې داسې ځونه ډزې هوایی فیرنګ د دې څه ثبوت نشته. اغه طریقې بکو چې د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه رواني الله رسول ته پنځدې کیږي، چې د کافرو طریقې او نفس په خوشاليږي، شیطان په خوشاليږي، اغه کارونه چې کوي پاغه د خدای نه سړی لري کیږي. الله دې چې زمونږ د ټولو مت حفاظت فرمایي. الحمدلله رب العالمین.
والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. رمضان المبارك مبارك يا سمون لالا خدای پاکا که زمون ته بخنه نشوي نو سره ته بخنه وکړه الله سره ته بخنه وکړه الله سره ته بخنه وکړه ټول توبې قبول کړه الله مونږ بیا ستا خلاف ورزی نکو مونږ ډېر کمزورې شي دي خدای پاک مونږ وبخا مونږ معاف کا مونږ وبخا مونږ معاف کا مونږ وبخا مونږ معاف کا زمون ناراضي شه تمام عالم ناراضي شه ټول امت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پاره چی جلاګانې شوې دي خدای پاک او ستا محبوب صلی الله علیه وسلم جلاګانې کړي هغه د امت د بخنې په باره کې خدای هغه قبول کړه قبول کړه قبول کړه ټول امت ته خدای پاک هدایت وکړه چې دا خلاف ورزي ټول نه کوي هوایی فایرنګ او ډزې داسې زونه نه کوي د خدای خلاف ورزي نه کوي دروغ چغلی او څومره چې غلط کارونه دي د ټول نه توبې توفیق ولا ورکړه چې بیا دا یو غلط کار هم نه کوي او ټول په دې جماعت کې خدای سره وعده وکړي چې بیا بشر هم ډزې نه کوو بې ځایه تر څو چې د دشمن مسله نه تر څو د محاس کې د کافرو سره نه بیا بشر هم دا د اسلام خلاف یو کار دی مجموعي طور پر ټول قوم لګیا شي دا د خدای خلاف ورزي ده الله تبارک وتعالی ټولو ته هدایت وکړي چې دا کار پرېږدي یا ارحم الراحمین روجي تراویح ختمونه عبادات او توبې د ټولو قبول کړي او د ټولو ناراضي شي الله داسې راضي شه چې کله را ناراضه شي څونه مرګرو اعتکاف الله دا قبول کړي دلته کوي کار ځای کې چې دي خدای ستا بندګانې د ټولو په حال رحم وکړه د هر چا مشکلات رکاوټونه ختم کړه الله ټول بې ګناه عالم د فتنې نه مقدمو نه جیلونو نه هسپتالونو نه الله په امن کې وساته الله ټول بیماران جوړ کړه ټول له شفا ورکړه ټول له صحتونه ورکړه د ټولو نه راضي شه د عاجزان چې څونه وفات شي دي خدای پاک دا وبخه زمونږ د ملګري د مجالس فیض عالم د دې ترلور وفات شوی ځوانۍ کې غریب دعا وته کې الله تبارک وتعالی قبر په جنت سره بدل کی بیمارانو ته دعا کې الله تعالی شفا ورکړي د برهان نیا وفات شوی هغه ته دعا کې الله پاک وبخي سلیم دارورو او ګل زمان کا دعا کې الله ټول ته بخنه وکړي او دا الطاف غریب نه جوړ یا پریشان وي ته لیکلي د جبې دعا وته کې چې خدای پاک دې جوړ کی الله ولې صحت ورکړي د مجلس کې د جمعات کې څونه خلک بیماران دي الله ټول له شفا ورکړي تون اسپیتالونو کې کورنو کې ټول له شفا ورکړي د رزق او د رشتو مسلو کې تمام رکاوټونه ختم کړي الله دا دعا قبول کړه الله دا قبول کړه د چا ساجت موافق د شریعت سره هغه جت پوره کړه الله دا دعا قبول کړه الله تی قبول کړه الله تی قبول کړه الله دا اختر په ورځ باندې چې تمام عالم ته خدای ته بخنه کې څوک هم داسې مه پرېږده الله پاکه ته به ډېر خوشحاله شي چې خپلو بندګانو ته بخنه وکړي او ستا محبوب صلی الله علیه وسلم به ډېر خوشحاله شي چې د هغه امت ته بخنه وشي خدای پاکه ټولو ته بخنه وکړي د فلسطین مجاهدین له فتح ورکړي کافرانو سازشونه د اسلام خلاف د فلسطین خلاف او د پاکستان خلاف څومره سازشونه دي الله ناکامې کړي او خپل اسلام په خپله پورته کړي د حرمینو حفاظت وکړي وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه.